بهادر نن سبا کې زه ګیله د چانه نه کوم دا ډېر دلګان ما پورې اکثر خبرې کوي که رخسارې د ګلونو نه نازک شي چې حیا ور پکې نوي رنګ دې ورک شي او ناسته خوند کړي د درنو خلکو محفل کې چې د سپکو سره ناست وي سړی سپک شي چې پلار د بچي دپاره خپل هر یو ارمان خاورې کی پلار د بچی د پاره خپل هر یو ارمان خاورې کی بس د بچی د کامیابی د پاره ځان خاورې کی او زوی چې زلمی شي نو بیا نوم د بابا جان خاورې کی غریب دیاړي کوي د خلکو ستغې سپورې هم وړي په 80 روپۍ د خوړ نه ګیډي پورې هم وړي او په مزدورۍ له پاسه څه خبرې نورې هم وړي په زوی تعلیم کوي په خپله در په در ګرځېږي او دی غم له نه ورکوي غریب به سره به بر ګرځېږي بچی به موړ ساتي په خپله به نهر ګرځېږي ځان سره سوچ کوي پټکی به مې د سر جوړ شي او زه خو مزدور یم خدای به لوی افسر جوړ شي یا انجینیر به شي او یا به غټ ډاکټر جوړ شي الله ته جاړي چې د دنه ښه انسان جوړ شي د علماو بزرګانو قدردان جوړ شي او ارمان یې دا وي چې دی حافظ قرآن جوړ شي خو زوی کم بخته چې زلمی شي نو نخرې شروع کی خو زوی کم بخته چې زلمی شي نو نخرې شروع کی او په نه خبره به د پلار سره لانجې شروع کی بعضې کارونه خلک ډېر بې اندازې شروع کی په ځان پوهیږي نه هر چا سره جګړې به کوي د خوشو تشو سره ګرځي هم نشې به کوي او غریبي نه کوي د خان ملک پیښې به کوي دا بې غیرته بیا د پلار نصیحت هم نه مني د مور عجز او بېوسې منت هم نه مني غفلت کې پروت وي او زره انسانیت هم نه مني د مور او پلار د ارمانونو جنازې وباسي زوی نالایقه چې د خپل صادره خپې وباسي او مور پلار مجبوره کړي د زړه نه یې خیرې وباسي بیا یې یوه ورځ سمه نه وي د ژوندون په لاره همیش روان وي دا کمبخته ملعون په لاره خو بیا مور پلار مجبوره کی د زړه نه خیری وباسي بیا په ځان پوه شي خو وخت د بهار تیر وي لاسونه مروړي خو په ژوند باندې وار تیر وي د چا اقرار ته وي محتاج خو اقرار تیر وي د دعاګانې ژبې بیا نه خوځي د دعاګانو ژبې بیا نه خوځي خاورو لاندې ستا دا جړا او پریاد بیا نه رسي خاورو لاندې یو ورځ به تا هم الله ونسي د خاورو لاندې نو د مور او پلار قدر پکار دی په دنیا باندې بیا پس د مرګ نه درني نیږي په جړا باندې خدای خفه کیږي په ایمان په دې غوغا باندې نه انوره بس که نور د غم بیتونه مه جوړوه په سوي زړه باندې مې نور داغونه مه جوړوه په زوړ پر هر د چا دوبار زخمونه مه جوړوه په زوړ پر هر د چا دوبار زخمونه مه جوړوه وی د ظلم جبر خوږ جانان عادت ته د ظلم جبر خوږ جانان عادت ته زما زړګی د ډېر خفګان عادت ته او دلته کې ویشته هیڅوک صبر نه کوي دلته کې ویشته هیڅوک صبر نه کوي اقرار صاحبو دلته ټول خلک په تعالی د عادت ته او همیش پردي شورونه کور ته راوړو همیش پردي شورونه کور ته راوړو د مونږ پښتنو کې دا ډېر روان عادت ته او زه پکې وچې تراړې شونډې ګرځم زه پکې وچې تراړې شونډې ګرځم ستا په سرو شونډو سور پیزوان عادت ته او اقرار صاحبو که څه دې خوښې راته ټول ووایه که څه دې خوښې راته ټول ووایه دا ستا بهادر د ډېر تاوان عادت ته اوس خلک د بارودو او د شر خبرې کوي اوس خلک د بارودو او د شر خبرې کوي دا زړه مې لیونی دی د دلبر خبرې کوي او چې هر څومره مخلصي څوک نامه په خوله نه اخلي چې هر څومره مخلصي څوک نامه په خوله نه اخلي که کوي نو د ظالم او زورور خبرې کوي او اشنا زما لا نشته بل وطن کې مسافر دی اشنا زما لا نشته بل وطن کې مسافر دی دا خلک لیونی دی د اختر خبرې کوي او په دواړه جامه وابخلم جام د یار د لاسه په دواړه جام لاسه وابخلم جام د یار د لاسه مولا راته قسم دی د کوثر خبرې کوي او د دې ورسي شعر بخښنه غواړم وایي بهادر نن سبا کې زه ګیله د چانه نه کوم بهادر نن سبا کې زه ګیله د چانه نه کوم دا ډېر دلګان ما پورې اکثر خبرې کوي او ډاکټر صاحب ته یو څو شعرونه ډالۍ کومه وایي د مشر کشر احترام کومه د مشر کشر احترام کومه په دولاسي ورته سلام کومه او اشنا د خپل زړګي نه ډېر مجبور یم
اشنا د خپل زړګي نه ډېر مجبور یم ځکه خو زه درته ناکام کومه او ملګرو کلک باچاخانه یم زه ملګرو کلک باچاخانه یم زه غلامي کله د غلام کومه والسلام پیدا کون کې د ځمکو اسمانونو دی ورون کې د بارانونو دی بیون کې د سیندونو دی خسته په خسته نمونو دی مالک د بشمیر صفاتونو دی ذل جلال دی با کمال دی بے مثال دی لا زوال دی با وقار دی با اختیار دی په هر ځای کې موجود دی غچا څخه خسته ویلی چې د وړې شګې سینه کې را تخکاری د شبنم قطره قطره کې را تخکاری نه پوهېږم چې دا ته یې او که زه یم چې په هر آینه کې را تخکاری د لاسونو په لکیرو کې د وینم پشلیدلې ګریوانه کې را تخکاری زه به څنګه ستا د ذاته منکرېږم د خپل ذات ذره ذره کې را تخکاری ربا ذات دی یو لویه محمد ښکاري نه په پارسه کې را تخکاری د طبیبانو په دوا نه کېږي مرض د عشق دی په دوا نه کېږي او ماته د هرې جرګې دا جوابي دینا قلار شزوی دا نه کېږي زما د کن مالک زار دی شمه کمی کانی دی چې په ما نه کېږي ضمیر صاحب زما د کن مالک زار دی شمه کمی کانی دی چې په ما نه کېږي لکه یوسف را سره رونه وکړه ادبار مې هیڅ کله پچا نه کېږي او چې لکه یوسف را سره رونو وکړه ادبار مې هیڅ کله پچا نه کېږي او چې انکار وکړي نو مسکې ولی شي صفا دې ووایي اشنا نه کېږي او لاس را لتاو کې خوله په زور مې واخلي ډېر په بخښنې سره دغه شعر لاس را لتاو کې خوله په زور مې واخلي مینه کې څنګه زور ورتیا نه کېږي او د نوي دور زلمی پوهه کوي څوک انقلابونه په ګډانه کېږي ډېره مننه د نوي دور زلمی پوهه کوي څوک انقلابونه په ګډانه کېږي دغه درې شعرونه نور چې سلګو ورته دا ټوله زمانه نیولې ده یو پیغلې د تازه قبر خازه نیولې ده سلګو ورته دا ټوله زمانه نیولې ده یو پیغلې د تازه قبر خازه نیولې ده او ته څه وایې پناشه درنه لاړم جانانه ورځېږم نو ځکه مې تنبه نیولې ده ته څه وایې چې پناشه درنه لاړم جانانه ورځېږم نو ځکه مې تنبه نیولې ده او قربان د پښتنې نشم قرباني د حیانا بډای شوله خو مخته لوبټه نیولې ده او کوه خو دین غیر هم د ازمیښت چلونه شته دی په ما دې توپانونو ته ډیوه نیولې ده مزه ته ماته د رسمونو پابندۍ کتاب کراته شورو یاره د زړه د آزادۍ کتاب څومره کوي خوند چې د خبره وي په خوله د زړه د څومره بدرنګه د دروغو چاپلوسۍ کتاب او دغه د دروغو سیاست خو کړه دنیا ړنګه زمنم د مینې صداقت او سادګۍ کتاب او چار چاپیره ګوره تش رسمونه کګلیچونه دي مال یار راکا خد خپلې زندګۍ کتاب او خایرات تل د تنگ نظرۍ او گمراهۍ سبق زای چې سیری ویری کو تک تور د غلامۍ کتاب او کیک دی چې پټه د مظلومانو په زخمی زړونو کله بلی کومو د ایثار او قربانۍ کتاب او سوق دی چې زمانه یرغمال کړلو زما وجدان شاعر له پکار دی چې وجدان وپیژنو سوق دی چې زمانه یرغمال کړلو زما وجدان بے الهام نمنما زد شاعرۍ کتاب او کم چنارا لکه منصور دان الحق پدار
وکم چې نارا لکه منصور د ان الحق پدار چرته به میلاو شي د جرأت او بادرۍ کتاب. نو دا مقطع ده چې وګوره تور تم ته را خور شوی دی په زړه ذهن، وګوره تور تم ته را خور شوی دی په زړه ذهن، ولیکه غني سهره ته د رڼایۍ کتاب. وای خدای ستا دې نعمتونو ته حیران یم، ستا دې ځمکو اسمانونو ته حیران یم، او انسانان به پکې ټول عمر خوشحاله ستا اتو جنتونو ته حیران یم، او چې اکثر په ښکلو نظر وکم ستا هر قسمه خایسونو ته حیران یم، او یو مې سوچ د آخرت ته لویه خدایا پاک دغه ځمکه اسمان ستا دی، او دغه عرش کرسی جنت او نهران ستا دی، فضا ستا دا هوا ستا دا خلا ستا دنو چمن ستا دے بوټي ستا دی ګلان ستا دی، دا اوهوش طیور هم ستا پیدا وخت دی، دغه ملک بنی آدم پیریان ستا دی، شنا او سرا او زیړ رنگونه دی پیدا کړل نو په هر کار کې قدرتونه حیان ستا دی، دا دنګرونا ستا په حکم سم بلاړ دی، دا سندونا ټول په حکم روان ستا دی، په هوا کې د مارغان په سناسر دینو، په اوبو کې سر په ذکر کبان ستا دی، قسمه قسمه اشکال تا دی پیدا کړي، او قسمه قسمه مخلوقات په جهان ستا دی، دا علم دی د انسان د پار جوړ کړو نو بے حسابه انعامات په انسان ستا دی، چې انسان دی کړو اشرف په مخلوقاتو، دا پدالو تب کرم او احسان ستا دی، نو کتابونه د سلور دی را لېږلي نو، دا تورات انجیل زبور او قرآن ستا دی، رسولان 314 پی د پاسا هم یو لاکو سلیریز زرا نبیان ستا دی، محمد لا د لقب د حبیب ورکړو نو، د دسترګي د دخله او زبان ستا دی، د صدیق عمر عثمان علی نزار شمال، دا سلور باڼه د نوما قربان ستا دی، نو زما سره د صحابون قربان شنو، خپس چا ټول د دین خادمان ستا دی، نو زما سره د صحابون قربان شه، خپس چا ټول د دین خادمان ستا دی،
نو چې تعریف کبي زما عزیز طالبانو تمام خلق شاعری تا حیران ستا دي. چا د دنیا کارونه زده کړل او چا کار د مینې، چا د دنیا کارونه زده کړل او چا کار د مینې، وهمونه پرېږده راځه په نیغه لار د مینې. او درمان صاحب دا پښتونخوا ده، دلته نوم د نفرت هم ګناه دی. دا پښتونخوا ده، دلته نوم د نفرت هم ګناه دی. دا پښتانه خو چا ګنډلي دي په تار د مینې، او د یار په شونډو یې خپې ایښي دي سرې شونډې اخلي. د یار په شونډو یې خپې ایښي دي سرونه اخلي. بلبل په ګلو مین نه دی، کوي ښکار د مینې. او چې ما او تا پکې یو ځای، چې ما او تا پکې پراته یو د قیامته پورې، چې ما او تا پکې پراته یو د قیامته پورې، خدای دې په دې کلي کې جوړ کړي یو مزار د مینې. او سترګو پټېږئ درمان صاحب، سترګو پټېږئ چېرته زړه ورچانې ونه وځي، سترګو پټېږئ چېرته زړه ورچانې ونه وځي. د ژوند سفر دی پړاو راغی په بازار د مینې. او یو مصره ده درمان صاحب چې فرحت په توره تبۍ مري د کمیستور په ارمان، فرحت په توره تبۍ مري د کمیستور په ارمان. میمونۍ واغسته پښتو خیجي په دار د مینې. او علي نصیب سبنده نه دی چې به زړه وسیزي، علي نصیب سبنده نه دی زمرخانه، علي نصیب سبنده نه دی چې به زړه وسیزي. چا د ډېر غم په غېږ کې کېږدي او چا ته یار د مینې. وای زمونږ د جړاګانو زمزمه د لیکل غواړي، زمونږ د جړاګانو زمزمه د لیکل غواړي، پښتنه ستا په خاوره یو کیسه د لیکل غواړي. زمونږ د جړاګانو زمزمه د لیکل غواړي، پښتنه ستا په خاوره یو کیسه د لیکل غواړي. دا ولې موږ په ویر یو په ویرونو تل جړېږو، دا ولې موږ په ویر یو په ویرونو تل جړېږو، دا ولې د یو بل د لاسه داسې قتل کېږو، دا ولې د غفلت په خوب اودیو نه ویښېږو، دا ولې بې پښتو شو په پښتو اوس نه پوهېږو، دا ولې موږ اغیارو ته سر ټیټه شو ټیټېږو، دا ولې په آواز د انقلاب نه یو ځای کېږو. پښتنه ستا خو لویه دبدبه د لیکل غواړي، پښتنه په دې خاوره یو کیسه د لیکل غواړي. وای دا ولې درنه هیر دي د پښتو هغه لوزونه، دا ولې درنه هیر دي د پښتو هغه لوزونه، اواز د ابدالي او د حمزه بابا شعرونه. هیر کړي دي نن ولې د غني دي کلامونه، غیرت غیرت خبرې د خوشحال اشارتونه. د امن منظیری د رحمان ښکلي بیتونه، نارې دي د غیرت کړي د خیبره اوازونه. نو تاریخ په صفت ستا اخلي نامه د لیکل غواړي، پښتنه ستا په خاوره یو کیسه د لیکل غواړي. وای دا ولې مو تر مخه د بل رور وینه تویږي، دا ولې مو تر مخه د بل رور وینه تویږي، دا ولې ضمیرونه مو د حق نه په شا کېږي، دا ولې رانه لارې د بانو نوي جوړیږي، او دا ولې تندرونه مو په سر راګزاریږي، دا ولې زنجیرونه د وحشت رانه تاویږي، دا ولې مو په درد د وطن زړه نه راویښېږي. راغلي په موږ دغه فیصله د لیکل غواړي، پښتنه ستا په خاوره یو کیسه د لیکل غواړي. وای دا ولې نه پوهېږو د یو بله ناخبره، دا ولې نه پوهېږو د یو بله ناخبره، دا ولې د خپل ځان یو په خپله ناخبره. نو دا ولې د دې خاورې د هر ګله ناخبره، دا ولې د پښتن د وچ ګوګله ناخبره، دا ولې ړانده شوي د هر غله ناخبره، دا ولې کاڼه شوي یو فیصله ناخبره.
څنګه دې هېر کړم مال چل ناراضي هزار یادونه دي یو ځل ناراضي څنګه دې هېر کړم مال چل ناراضي هزار یادونه دي یو ځل ناراضي داستا کوسیلا چې زکال راشم داستا کوسیلا چې زکال راشم او خپې مې راځي خو زړه پاگل ناراضي هزار یادونه دي یو ځل ناراضي اوس پردې سکړې را پسې جانانا اوس پردې سکړې را پسې جانانا وای تپوس پوښتنې لمې خپل ناراضي هزار یادونه دي یو ځل ناراضي نور د امید او تمې پرېوتما نور د امید او تمې پرېوتما چې لږ هم خواله هغه ګل ناراضي هزار یادونه دي یو ځل ناراضي سری گریوان او سری زړه مې راوړو سری گریوان او سری زړه مې راوړو ګور طبیب تای ګنډل ناراضي هزار یادونه دي یو ځل ناراضي سری گریوان او سری زړه مې راوړو سری گریوان او سری زړه مې راوړو ګور طبیب تای ګنډل ناراضي هزار یادونه دي یو ځل ناراضي اقبال حسین چې کله تعالی راشي اقبال حسین چې کله تعالی راشي راغلی وي خو ورلتلل ناراضي هزار یادونه دي یو ځل ناراضي زه به درنه اجازت والم په دې دوو شعرونو ضمیر خان د خوښې وای نن مې قسم وکړو چې داسې به دې هېر کړم زو نن مې قسم وکړو چې داسې به دې هېر کړم زو لکه چې ما چېرته په عمر کې لیدلی نه یې او اوس که ناڅاپه هم زما مخې له راشې چېرته اوس که ناڅاپه هم زما مخې له راشې چېرته داسې به تېر شمه چې ما چېرته لیدلی نه یې